الله حمدا موافيا لنعمه ومكافيا لمزيده، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه وجنوده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. صدق الله مولانا العظيم. قدرمنو استاذانو، الله تعالی جل جلاله چې تاسو ته ډېر اجر درکړي چې د داسې یو مهم کار د ترسره کولو دپاره چې د تحصیلي نظام د نصابونو په سلسله کې د ژورنالیزم پر نصاب باندې کار دی، د هغه دپاره زموږ سره په مجلس کې شریکان یاست. موږ انشاءالله په دغه میدان کې ستاسې خادمان یو، ستاسې راتګ ته ښه راغلی وایو. د 5 ورځې جریان کې چې تاسې کوم کار سرته رسوئ، هغه داسې یو مهم کار دی چې هغه د دې ټولنې، خاصتا د دغه مسلمانې ټولنې یو مهمه اړتیا او ضرورت دی، او داسې چارې دي چې د آینده ځوانانو د فکر د اصلاح او د صحیح لارې د رفتار ذریعه او سبب به ګرځي. قدرمنو، دنیا کې خو قوتونه مختلف دي، په نن زمانه کې یو بل قوت هم مابین ته راغلی چې هغه دغه رسنیو میډیا ده، او دشمن د دې څخه ډېره غلطه استفاده او په خپله نفع د مسلمانانو پر ضد باندې دا سلسله روانه کړې ده. دلته خو یو اړخ دا دی چې موږ پر نصاب باندې کار کوو چې دغه محصل بچی په داسې شان باندې تربیه سي چې د ژبې چلوالي زده سي، خپل وسپارل سوی کار په یو صحیح طریقه باندې سرته ورسي. خو د دې ترڅنګ دوه شان نور مهم دي. یو دا چې دا کوم سلسله د خدمت د فراغت وروسته دی سرته رسوي، په هغه کې دی باید په اسلامي احکامو پابندي او اسلامي لارې ته په احترام باندې قایلي. او دوهم شی دا دی چې د هغه ستونزو، مشکلاتو، منکراتو، نواهیو څخه ځان وساتي چې خدای مکړه چې هغه د اسلام او د فکر و عقیدې و دیانت ته تاوان رسوي. دغه اړخ خو مهم دی چې دا ملګري ښه مسلکي سي، په خپلو چارو باندې پوه سي، هم خبر ښه ویلی سي، هم ټلویزیون ښه چلولی سي، هم راډیو ښه چلولی سي، هم د روابطو سلسله مخته وړی سي. داسې بااستعداده شخص ځینې جوړ سي. خو دا ورسره لازمي ده چې دا څه چې کوي د شریعت مقدسه په رڼا کې مخته یوسي. دا یوازې د دغه ځوان دپاره نه، بلکې د دنیا هر کار چې سړی کوي چې یو څوک مسلمان یې، اسلام ته عقیده لري، د ده اسلامي زندگی په دې مقیده ده چې هر څه به یې د شریعت په رڼا کې سرته رسېږي، او ټول څه به یې د شریعت په اصولو باندې مقید دي. که سړی دوکانداري کوي هم به په دې باندې پوه وي چې سود ناروا دی، درواغ ناروا دي، د مسلمان خطا ایستل ناروا دي، کم ترازو ناروا دی. په دې به ځان پوه کوي، دا پر فرض ده. همداسې که یو سړی نجاري کوي، که سړی بل کار کوي، په ټولو چارو کې په دې مکلف دی چې د هغو اصولو رعایت وکړي چې الله تعالی جل جلاله د یو مسلمان شخص دپاره لازم بللي دي. همداسې دغه مسلمان محصل ورور چې د ژورنالیزم په بخش کې دی فعالیت کوي، کار کوي، دا ورته لازمي ده چې دا چارې بیا د شریعت په اصولو باندې مزین یې، داسې څه به نه کوي چې هغه د شریعت سره ټکر وي.
ګورې دا یو دیني مسله ده چې په ټولو ادیانو کې درواغ ویل حرام دي. د آدم علیه السلام سره نیولې تر سید رسول صلی الله علیه وسلم پورې چې کوم ادیان راغلي دي په ټولو ادیانو کې درواغ ویل حرام دي. حتی د کفارو په مابین کې هم درواغ ویل حرام دي. خو نن داسې زمانې ته راغلي چې هلته د دغه عمله څه چې درواغ دي، د دې څه کافران خو پرېږده، د مسلمانانو په لباس کې خلک هم سم یو د ځان لپاره یو مسلک یو مسیر بللی دي چې خپلې چارې په درواغو باندې مخ ته وړي. نو دلته چې یو څوک یا خبریالۍ ته کښېني یا ویان جوړېږي یا د یو چا معلومات راټولوي، دی باید په دې باور یې چې زه که د چا سره خدمت کوم هغه ماته دا پروګرام راکوي چې ته به د خپلې چارې په دغه نظام باندې مخ ته وړي او هغه نظام د شریعت سره ټکر هغه دې ورد کړي، هغه کار دې نه کوي. دا خو مسلمان بچی دی، دا خو افغان بچی دی. نو قدرمنو غوښتنه مې دا ده چې په دغه سلسله کې چې تاسې کوم نصاب باندې کار کوئ د دې تر څنګ چې دا بچی مسلکي سي او د نوو لاسته راوړنو پر مختیاو څخه برخمن سي، په دې باندې هم باید پوه سي. په دې نصاب کې داسې مواد باید موجود وي چې د خپل کار په صداقت او په امانتداري او په رښتیا باندې مخ ته یوسي او د هغه چا د مادیاتو د پیسو څخه متاثر نسي چې هغه غواړي د ده دا مسلک په یو باطله سلسله باندې روان کړي. نو د ده د فکر جوړول، د اذهانو جوړول دا مهم دي. او که کوشش وسي دغه مسلمان بچی محصل چې په دغه ژورنالیزم په میدان کې دی رامخته سي، کولی سي چې د اسلام دپاره، د دین دپاره، د وطن دپاره، د خپلو خلکو دپاره ښه خدمت وکولی سي چې د ده په بیان او په وینا باندې الله پاک د جامعه د صلاح او د خیر خواته یوسي. نو غوښتنه مو دا ده چې د نصاب په جریان کې کوشش وسي د دې محصل ورور هغه فکري طرف ته هم ښه توجه وسي او په اسلامي اساساتو په اسلامي بنیاد باندې دی پوه سي چې هر څه چې کوې د الله تعالی جل جلاله د دین احترام ته به خایلې د پردیو څخه به متاثره کېږي نه. الله پاک چې تاسو ته بریا در نصیب کړي. ستاسو د ښه خدمت په امید. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.